کې سید محمد سره سیب د ټول فرمایش کړی دا د برکت د عرفان د ملګری د برکت من موږ تاسې لا بس به ول کې تر دې سات میاچ سات هم فرمایش کړی ویا خو می مړ کا یا می مړ پر زړه کی کا چې سر پی کی دم سپین مړون خالی کا چې سر پی کی Thank you.